سلامونه د لندن په زړه د بی بی سی نړیوال مرکز ته خراغلاست زه سنا صفیم د نن له خبری سرچکو سره آیا دا د ډیپلوماسۍ برای دی؟ ایرانیان د اټومي پروګرام پر سر تړون چې له مخې به یې اقتصادي بندیزونه پرې لرې کیږي لمانځي د پاکستان تر ټولو ښکلې سیمه خو ولې دغه شمالي کونج کې د ځان وژنې پیښې ډېرې دي او د منیپور هغه آسونه چې د ورکېدو له خطر سره مخامخ دي موږ له دغه واړه هندي ایالته یو ځانګړی رپورټ درته لرو ستړي مشئ ایرانیان د دغه هیواد د اټومي پروګرام پر سر د نړۍ له څو سترو هیوادونو سره د یوه تاریخي تړون چې له مخې به یې پر دوی اقتصادي بندیزونه لرې شي لمانځنې کوي په بدل کې به د ایران پر اټومي فعالیتونو سخت محدودیتونه ولګول شي تمه ده دا تړون پر سیمې پراخ اغېز ولري ځینو هیوادونو یې په اړه غبرګون ښودلی افغان ولسمشر اشرف غنی د دې جوړجاړي هرکلی کړی دی او ویلي دي چې حکومت یې د هر هغه اقدام هرکلی کوي چې په سیمه کې د سولې او ثبات د پیاوړتیا او د هیوادونو ترمنځ د سیاسي او اقتصادي مناسباتو د پراخېدو سبب کیږي د اسرائیلو لومړی وزیر بنیامین نتنیاهو بیا دې جوړجاړي ته د یوې تاریخي تېروتنې په سترګو ګوري وایي دا تړون به یو ناسم نه پښیمانه کیدونکي او لا شتمن ترهګر نظام ته د ډیرو اټومي بمونو جوړولو په واقعیت کې د کارولو وسایلو سره د پوره اټومي وسلو سلاکوټ وړتیا ورکړي دا یوه لویه تاریخي تېروتنه ده پام وکړئ په دې اړه دې رپورټ د 2011 کال عربي پاتون رئیس منځنۍ ختیځ په ګډوډۍ کې دی دا نوې جوړه به سیمه ښایي تر ډیره بدله کړي خو پوښتنه داده چې پر سام او که پر بد لور ایران به یو داسې ځای وي چې زرګونه به پکې پر امریکا یا پر اسرائیلو او یا پر بریتانیا د مرګ نارې وهي دا تیره جمعه تهران و د قدس په نامه ورځې لمانځنې لاریون چې د فلسطینیانو حقونو په ملاتړ کېده موږ وغوښتل له شارونو او لاریونونو لرې د تهران بل اړخ راوګورو ښایي ډیری ایرانیان پر دې باور وي چې د اټومي فعالیتونو د یو څه محدودیت منل د بندیزونو په لرې کولو ارزي چې نوي ایرانی نسل ته یې په انقلابي نه په اقتصادي هیلو کې ګزار ورکړی دی د یوې ایرانۍ په توګه زه په رښتیا ډېره خوښه یم چې له 12 کلونو وروسته به بندیزونه لرې کیږي دې ډېره خوشحاله کړی یم چې موږ به په نړۍ کې یو لوی ځواکمن رول ولوبو په اسرائیلو کې بیا حکومت له جوړجاړي مخکې دا ویډیو خپره کړې وه په ویډیو کې ادعا کوي چې دا تړون به ایران د داعش په څیر په یوه ځواک بدل کړي چې ایران یې په واقعیت کې مخالف دی خو په یوه کمسارې مرکه کې هغه سړي چې له نړۍ سره د ایران د یو بیل ډول اړیکې غوښتنې نښه بلل کیږي د ډیپلوماسۍ ارزښت زده کړې ته اشاره کوله ډیپلوماسي به په باور سره پر ګواښ پر زور لاسبری کیږي او لا غوره پایلې لرلی شي ګواښ او زور درې لسیزې د ایران پر وړاندې کارول شوي وو او د دوو کلونو ډیپلوماسۍ د دیرشو کلونو فشار مخه ډب کړه له هغه رئیس چې خمینی په 1999 کال کې تهران ته ورسېد او پاچای وپرځاوه ډیر څه بدل شوي دي اسلامي انقلاب د غمل نیولو کړکیچ او بیا د اټومي وسلو هیلو رازونو دغه هیواد لسیزې په ګوښي توپ کې ورلاهو کړ اوس جواد ظریف تهران ته رسېدلی له یوه داسې تړون سره چې دی او مرکچۍ ډله یې په نړیواله ټولنه کې د ایران د اغېز بیرته پر ځای کولو ته د یوې غوره هیلې په توګه ګوري اوس هم د نړۍ ځینو نورو مهمو خبرونو ته تمیږو د چین حکومت وایي اقتصاد یې له اپریل تر جونه پورې هر کال 1 سلنه پورته ختلی دی دا د 2015 کال له څلورمې نیمایي همداسې روان دی له هغه سره سره چې په نړیواله کچه د چینایي تولیداتو تقاضا لږه شوې ده د ملکیتونو پیر او پلور کم شوی او د ونډو بازار هم رالویدلی و بیجنګ په دې ځوړ کې یو لړ هڅونکي تدبیرونه اعلان کړي دي د پیسو نړیوال صندوق د یونان او یوروزون ترمنځ د پلان شوي پور شرطونه غندلي دي دا اداره وایي کاتن د سپما پروګرام پلی هم کړي و به نشي کولی چې لسګونه میلیونه یورو بیرته خپلو پور ورکوونکو ته ورکړي د یونان پارلمان به اوس پر هغو اقتصادي اصلاحاتو رایه ورکوي چې له یورو ګروپه یې غوښتنه شوې ده او د نیو هرایزن فضایی بیړۍ له هغه څو ساعته وروسته چې له پلوتو تیره شوه له ځمکې سره اړیکې ټینګې کړې د ناسا ساینس پوهانو چې کله د بیړۍ پیغام چې ویلې سیاره روغه رمټه ده واورېد
په جامو کې نه زایدل. دې بیړۍ په تیرو لسو کلونو کې 15 میلیارد کیلومتره واټن وهلی چې دې وړې سیارې ته ورسیږي. تمه ده په راتلونکو څو ساعتونو کې به د پلوټو خپل راڼه انځورونه وګورو. د پاکستان پاوز وایي په خیبر ایجنسۍ کې یې د اورپکو پر وړاندې عملیات بشپړ شوي او د شمالي وزیرستان د شوال کنډاو په غرنۍ سیمه کې هم د عملیاتو لومړی پړاو پای ته رسېدلی دی. یو پوځي ویاند د ضرب از په نامه خپل پوځي عملیات بریالي بیللي، خو ویلي دي چې د پای ته رسېدو پوره مهالویش نشي ورکولی. له ډیوران سره څیرمه سیمو کې د دغو پوځي عملیاتو په اړه د بی بی سي هارون رشید په قبایلي سیمو کې د ایسای لپخوانی مشر اسد منیر سره خبرې کړې دي. ګورې جی د دوه سیمو دی، یو خو چې کومه پورې دهشتګردي ده هغې کې خو ماخل دی چې ډېر کار شوی دی. د قبایلي علاقو کې نورت پذیرستان تقریبا 90% علاقه کلیر کړې ده. هغې کې دا اوس چې زمونه دي دی کې واوره پرېوتنو دی لوګوټي ډیلی شوز په دی شوال او دغه تزي دغه شانتي تیرا والا چې اپریشن دی تیرا اوس دا زید چلته نه به اورغزو تم لیرا دا ننګرهار تم لیرا دا درې تم دنو اغه یو دا زید چې دی اپریشنو کې الته نخلق علاقه باندې قبضو کې غی لاړشي اورغزو تلاړشي یا لاندې کوشي افغانستان ته نو اغه کې ماخل ډیر کار شوه دی. او باقی دا چې نور یی چې دی دا مدرسو والا د دې باندې فلال ځکه کار نه دی شوی، زه خپل هم یم چې فلال د دې سره چیړ نه کوي ځکه چې دوی سره چیړو کې نو کېدی شي دی د بل سیز باندې دغه شي دا اپریشن چې کوي دی کې بنده دوی ته مشکلات په پیش. اسد منیر صاحب دا وایي چې پاکستانی عسکر وایي چې دا ترهګرو خلاف چې کوم اپریشن دی دا اوس خارونو ته رسول غواړي او هلته کول غواړي، نو تاسو خیال کې دا به څومره خطرناک خبره وي؟ دا به جی ما خیال دی چې د قبایلي علاقو نه به دا ډېر اسانی دی کې صرف دا چې دا به ټول انټیلیجنس بیسډ دي. هغې به معلومات کوي ځکه چې دوی نه مورچې کې ناست دي، دوی به کورونو کې پټي یو ځای نه بل ځای ته چې هغه معلوم شي هغې نه پسته یو نارمل د پولیس والا خلق دی رانیسلی شي. نو دغه شان د کراچۍ کې ډېر خلک نیسلی، دغه شان ته هغه انټیلیجنس بیسډ اپریشن نور خاریو کې کړی دي، پېښور کې کړی دي، پنجاب ډېر خارونو کې کړی دي. نو هغه سی سوخره باندې داسې سخت مقابله دی نشي کولی. دا مخکې د القاعده چې څومره خلک د 9/11 نه پسته خاریو نه نیسلی شوي هغه ټول پولیس کړی دی. انفارمیشن به ورته انټیلیجنس ایجنسیانو ورکول وایي سي او کار به پولیس کولو هغه هېڅ ګران کار نه دی. دا ایسای پخوانی مشر اسد منیر وو. هوا همدلته داسې ځای ته ځو چې د پاکستان ښکلای بولي او د نړۍ درې لوی غرونه پکې سره یو ځای کیږي. له چین سره پولي ته څیرمه په لرې پرتې شمال ختیځې سیمې کې چې په ښکلا پوښلې ده ژوند له ستونزو ډک دی. د ښځو د ځان وژنې شمیر پکې تر ټولو لوړ دی. دې ته د پاکستان سویزرلند وایي. جرمونه پکې ډېر لږ دي، ښکلې منظرې لري، خو کله کله ظاهري ښکلا غلطونکي وي. زرمینا خپل نوم یې نه دی. په 15 کلنۍ کې له واده وروسته له ذهني کړاو سره مخ شوه. وروسته یې پلار ومړ، هر څه پرې ډېر شول. په یاد مې نه دی چې وسله مې څنګه وموندله. مرمۍ مې پکې واچولې او ځان مې وویشت. بیخي لیونۍ وم. میړه مې بیکاره دی خو ډېر ښه سړی دی. احساس مې وکړ چې د هر چا د وږو بار یم، نو کورنۍ باید رانه خلاصه شي. زرمینه ژوندۍ پاتې شوه او پوه شوه چې لویه تېروتنه ترې شوې. دا وایي د خپل حال راسپړل به یې ګوندې له نورو هغو خلکو سره هم مرسته وکړي چې په همدې حالات کې دي. حجتیا پروین هم هڅه کوي مرسته وکړي. دا د هغو میرمنو په اړه معلومات راټولوي چې ځانونه وژني. د پاکستان د بشري حقونو اداره اټکل کوي چې هر کال په اوسط ډول 40 میرمنې ځانونه وژني. دا له ملي کچې 2.5 برابره لوړ دی. ژور خپګانې تر ټولو لوی لامل دی. موږ ګلګت بلتستان کې د سلام مشورې کوم مرکز نه لرو. کورنۍ تاوتریخوالی بله موضوع ده. دلته کورنۍ پت او دود ډېر پیاوړی دی، خو دې وړه سیمه کې چې یوازې 1.5 میلیون وګړي لري، د نالوستو شمیر د پاکستان د نورو سیمو په پرتله ډېر دی.
خاتون کو تو آپ نے ایجوکیشن دیا مگر دلته خلق لوست دي او سیمه ډیر آرامه ده. خود دوی قبایلی ذهنیت په ځانګړې توګه د خزو پر وړاندې چلند نه دی بدل شوی. یو خزه تعلیم کولای شي خو سړو سره کار نشي کولای. کله سړو ډیر مخ کې لاړ شي د منلو وړ نه ده. ټولنیز او سیاسي فعالیت ته اجازه نه ورکول کیږي. خو لا ډیر ژور تحلیل او څېړنې ته اړتیا ده چې معلومه کړي ولې دلته مېرمنې ځانونه وژني. د سپورت له ډګره خبرونه کې لومړی کرکټ چې د 2014 کال شلوریزو اتلولیو ته د لار موندنې په پړاو کې افغانستان په یوه ډراماتیکه لوبه کې امان ته په څلوېښتو منډو وبایلله. امان لومړی منډې وکړې او افغانستان ته یې 115 منډو هدف وټاکه. محمد نبی درې او آفتاب عالم دوه لوبغاړي وسوځول خو افغان لوبغاړي بیا پرله پسې وسوځېدل. افغانستان خپلې لومړۍ درې لوبې ګټلې او یوه یې د باران له امله لغوه شوې وه. افغانستان به د ګروپ پړاو خپل وروستۍ لوبه له کاناډا سره د شنبې په ورځ کوي. په فوټبال کې به د پریمیر لیګ په لومړۍ لوبه کې له ارسنال سره الکسیس سانچیس نوی. د ارسنال روزونکی ارسن وینګر وایي سانچیس له هغه وروسته چې د دې میاشت په لومړیو کې یې د کوپا امریکا په لوبه کې چیلي بریا ته ولسوله اوس یو څه آرام ته اړ دی. سانچیس تیر لوبیز کال ارسنال لپاره 25 ګولونه وکړل. لوبډله یې په پریمیر لیګ کې دریم ځای ونیوه. او نن د تور د فرانس لوبې په یولسم پړاو کې بریتانیایی کریس فروم درې دقیقې وړاندې دی. دی د دې لوبې په لسم پړاو کې چې سه شنبه وشوه بریالی راووت. یولس پړاوونه لا پاتې دي. د پولو یا نیزه بازۍ لوبې ته تل د باچاهانو لوبه ویل کیږي. دا لوبه په امریکا او اروپا کې ډېره مشهوره ده خو اصلي د هند په واړه ایالت منیپور کې کېده. لوبه اوس هم په خپل اصلي ټاټوبي کې ډېر مینوال لري. تر ډېره یې شهرت هم د منیپور د آسونو له برکته دی. یو ډول کمسار یا آسونه چې ساتونکي وایي ښایي د ورکېدو په خطر کې وي. دا سندره چې د منیپور آسونو ته ډالۍ ده وایي ته د بار بلا نه یې، د لو حیوان هم نه یې، بلکې د جګړې د ډګر جنګیالی یې. له لسیزو راهیسې خلکو د دې آسونو پر سورلۍ پولو یا نیزه بازي چې ساګول کنځای بولی کړې ده. د منیپور آسونه وحشي نه دي. دوی په هند کې د آسونو له 500 ډولونو یو دي. په ښکلا، سرعت، ټینګتیا مشهور دي. ګمان دا دی چې دوی د نیزه بازۍ اصلي آسونه دي. دا لوبه امپال کې د دوو ځایي ډلو ترمنځ ده. پولو یا نیزه بازی منیپور کې ډیره مشهوره لوبه ده. حتی له کرکټ هم ډیره مشهوره. ډیر وخت نه کیږي چې زرګونه آسونه به د منیپور پر ځمکو کې ګرځېدل. اوس یې شمیر په خورا ډراماتیک ډول ټیټ شوی. یوازې 1500 پاتې دي. پخوا په منیپور کې آسونه هسې په بیدیا کې ګرځېدل. اوس منیپور کې هغه سې ځمکې نشته چې دوی پکې ژوند وکولای شي یا یې کور شي. اوس چې پریمانه شنې ځمکې نشته نو د منیپور آسونه په ښارونو کې په ډیرانونو ځان ته خواړه پیدا کوي. دا به ورته ډېرې بدې پایلې ولري ځکه په ډیرانونو کې هر څه دوی وژلی شي. اوس دا حیوانات د پایښت لپاره د پولو په دې لوبو تکیه کوي ځکه کروندګر او کلیوال یې نور نه پالي. خو ایله اوس حکومت یو پروګرام پیل کړی چې دا ژبې وساتي. د خوندیتوب له یوې لوی هڅې پرته د منیپور آسونه بیخي د لمنځه تلو له خطر سره مخامخ دي. په تلو تلو کې نیو جرسی ته ځو. دا موټروی خو وینئ، هر څه چې وینئ سم یې وینئ. وړه الوتکه ده چې غواړي کیناستو ته ځای ومومي. ویډیو یې پولیسو خپره کړې ده. الوتکه د ټوپ وهونکو وه چې بیړنۍ ناسته یې کوله. د دومره ډېر شمېر موټرو او خلکو ته په کتو لنې کمرغه څوک نه دی جوړ شوی. نو دا خبرې خبرونه مو هم همدلته پای ته رسیږي. زموږ دا او نور خبرونه د څلور ویشتو ساعتونو لپاره زموږ پر ویب پاڼه bbcpashto.com باندې کتلی شئ. هلته د افغانستان او نړۍ د حالاتو په اړه تازه خبرونه، ډېر نور کورني، بهرني او ویډیوګانې ځانګړې مرکې شته دی چې لیدلی، لوستلی او اورېدلی شئ. نو د ژورنالیزم پوهنځی هم لرو که مو حوصله وه، نو د بی بی سي پښتو ویب پاڼې ته تللی شئ او د ژورنالیزم پوهنځی پاڼه لیدلی شئ. خبرونه همدومره وه. د اوس لپاره ښه وخت، ښه شپه. Thank you.